سلامونه خر اخلاص او هر کله مونږ د بیسدو ولسوالۍ د بیسدو خاص قریته ورسو بیسدو خاص کلیوالي ژوندم لري بازارم لري کلی او پسړه پوری خسته ویډیو تاسو ته جوړوم وی ګوري فانتي نه والی ملتیا مو کوي زموږ سره پاتې Thank you.
Luis, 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 vola. Mama, dura e mala. Vou girar essa parada. Polícia, olha essa camarada, não. Ah. Za saída, za manana, za casa, xabar tum chishina beba, za tata hoye ma. Chapaya na kisama de que urge da gala. Lan. Bila la fi gibi. Ninge peyişi. Eksed. Ne kadar kalır? Bana.
بیا هم ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو، د بېسدو خاص کلیوالي ژوند په زړه پورې ښایسته ویډیو تاسو ولیدله. هیله ده چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. د نورو په زړه پورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، ګونګرینې خانکې کاږئ. موږ ته اجازه راکړئ. لوی علامه مل، ښه وختونه.